لوی او مهربانه خدای په نامه درنو لیدونکو سلام سهار مو په خیر هیلهمند یم چې روغ او جوړ اوسئ نن سه شنبه ده خدای دې وکړي چې سهار مو ښه پیل کړی واوسي بیا هم د یو نوي سهار په پیلېدو یوه نوې خپرونه د نوي موضوعاتو سره هیلهمند یم چې تر 9 بجو خپرونه وګورئ خپرونه مو د پام وړ وګرځي هغه دوستان او ملګري هیوادوال مو چې دفترونو په لور ځي په خیر سره دفترو ته ورسیږئ څوک چې ښوونځیو پوهنتونونو ته ځي هیلهمند یم چې د ورځې په لړ کې حوصلهمندۍ حفظ کړئ پر وخت کارونو ته ورسیږئ پر وخت درسونو ته ورسیږئ او هڅه وکړئ چې د ژوند له ستونزو مشکلاتو جنجالو سره مبارزه وکړئ او کله چې مبارزه نه کیږي حوصله ورته وکړئ ځکه چې هر څه راپېښېږي فقط موږ تر خپل نفس توانه پورې مسؤول ګرځول شوي یو په هره موضوع کې خپل تلاش خپل کوښښ وکړو او نور د خدای جل شانو ارادې ته پرېږدو او په هر مشروع کار کې د خدای جل شانو څخه مرسته وغواړو مطمئنه به ویو چې په هر څه کې مو چې خیر وي خدای جل شانو هغه موږ ته راپېښوي او په ځینو مواردو کې هېڅکله هم کله چې ستونزې را پیدا کیږي کله چې مشکل را پیدا کیږي نو هدف یا موخه هلته څه چې لرو هغه تغییر نه کړو فقط هدف ته د تلو لارې تعیین کړو ډېر کسان دي چې یو څه هدف ټاکي نو کله چې لږ مشکل پرې راغی لږ ستونزې پرې راغلی نو بیا خسته کیږي ضله کیږي او نور هر څه پای ته رسوي در حاله کې چې هدف باید پای ته ونه رسیږي داسې نه کېږي چې نن یو هدف سبا بل هدف سبا بل هدف که دا په رسمي ژوند کې وي که شخصي ژوند کې هڅه وکړو چې هدف په خپل ځای وي او فقط هدف ته د تلو لارې بدلې کړو او اسانه لار ورته پیدا کړو خپرونه دوام لري نن د احصایې نړیواله ورځ ده په ټولو کې پر احصایې خبرې کوو میلمه هم په همدې دی تر څنګ نور میلمانه هم لرو هیلهمند یو چې تر پایه مو ملتیا وکړئ وار ورکوم مرسل ته سلام اشمت سهار دې په خیر دوستانو د مسلمونه نیکې هیلې هم ومنئ هیلهمنده یم چې ټول روغ او جوړ اوسئ او نن ورځ مو هم تیر په څیر ښایسته پیل کړي اوسي ښه ورځ درته غواړم او لکه څنګه چې اشمت هم ویل همیشه په ژوند کې هغه څه چې د تاسو دپاره اهمیت لري اړین دي په هغه باندې همیشه فکر وکړئ تمرکز وکړئ هیڅ وخت البته داسې کار مه کوئ چې وروسته پرې وشرمېږئ خدای دې نه کوي او د دې ترڅنګ هیڅ وخت داسې یو کار د تاسو نه باید البته وشي چې بیا پرې پښیمانه واوسئ همیشه صداقت حفظ کړئ همیشه احترام ولرئ نورو ته که چیرې هر چیرې اوسي که چیرې په کور کې اوسي که چیرې په دفتر کې اوسي که چیرې په ټولنه کې اوسي همدغه احترام دی چې احترامیږي سړی او که چیرې احترام ونه کوي هیڅکله هم موږ تاسو نه احترامیږو نو رابه شو دې ته چې کومه موضوع چې موږ ټاکلې د احصایې په اړه ده او د دې ترڅنګ نور میلمانه به هم اوسي چې هغوی به هم پر نورو موضوعاتو باندې خبرې وکړي او پر احصایې باندې به هم نن خبرې وکړو ده چې اشمت هم اشاره درلوده احصایې نړیواله ورځ ده او دغه ورځ په داسې حال کې لمانځل کیږي چې البته نفوس نام خدای ډیر زیات دی خو د فقر کچه البته ډیره سوې ده څنګه چې اشمت نفوس ډیریږي همغومره فقر رامنځته کیږي څونه چې خلک زیاتیږي فقر رامنځته کیږي څونه چې البته اشخاص افراد په یوه ټولنه کې کم واوسي همغومره کولی سي چې هغه ټولنه هم ښه واوسي لکه یو وړوکی مثال به د یوې کورنۍ نه ورکو که چیرې په یوه کورنۍ کې یو مور پلار او د دې ترڅنګ 2-3 ماشومان اوسي هغوی په ښه توګه هر چا ته رسیدګي کولی سي یعنې هغه کالي خوراک پوښاک او د دې ترڅنګ تحصیلات او هر څه په سمه توګه کیږي خو که چیرې هغه کور کې البته ماشومان ډیر شي او ماشومان ډیر ووسي یعنې 10-12 ته ورسیږي یو ته هم سم رسیدګي نسي کیدی همدغسې ټولنه هم همدغسې ده که چیرې نفوس زیاتیږي البته ستونزې هم را پیدا کیږي نو ښه ټولنه به هغه یي چې نفوس یې نسبتا کم اوسي او ټولو ته هم په سمه توګه رسیدګي وسي بله کله چې د احصایې یا سرشمېرنې څخه یادونه کیږي ټول فقط په همدې فکر کوي چې د احصایې مطلب فقط د نفوس شمېرنه ده یا دا چې په یو هېواد کې څومره وګړي ژوند کوي در حاله چې داسې نه دی دغه احصایه چې نن نړیواله ورځ ده دا په نړۍ کې د نفوس شمېرنې نه نیولې تر دې پورې چې د هغو آمارو او هغه مواردو په اړه معلومات دي چې هغه موږ ټولنیز ژوند کې سر و کار ورسره لرو په نړیواله سطحه دا مطرح دي د څه باندې 200 هېوادونو په ادرس مثلا یو آمار راټولیږي چې دغه هېواد کې دومره نفوس دی دا د احصایې مسله ده یو آمار راټولیږي چې په ټوله نړۍ کې مثلا دومره کسان له فقر بېوزلۍ سره مواجه دي یو آمار راټولیږي چې په ټوله نړۍ کې دغه
دغومره کسان په دغې ناروغۍ باندې اخته دي. یو تر څنګ نور هغه د یو بیوګرافي یا مستند په شکل باندې د یو څه په اړه که حقوقي موارد وي که نور موارد وي دو په اړه معلومات راټول دا ټول د احصایې پورې مربوط کیږي او دا موضوع ډېره زیاته دقیقه ده. په افغانستان کې هم د احصایې څخه تبع هم دغه ده. وروسته له دې نه چې کورنۍ جګړې افغانستان کې په نسبي ډول باندې پای ته ورسېدې، موقته اداره رامنځته شوله د احصایې ادارې دوی نورو هڅه وکړه تر څو پرې دغه د تېرو 3-4 لسیزو وروستیو لسیزو په افغانستان کې هغه پیښې هغه موارد چې سوي دي دا ټول بیرته اپډیټ کړي او وروستي موارد بلکل شریک کړي. خو تر اوسه پورې هم په افغانستان کې هغه څه چې کله ناکله ضد رقیز موارد دي، مثلا د سرشمېرنې د نفوذ څخه نیولې چې ځینې 28.2 میلیونه ګوته کوي، ځینې تر 30 میلیونه، ځینې تر 15 میلیونه پورې یو دقیق ارقام نه لرو. په افغانستان کې د بېوزلو د فقیرانو د نفوذ څخه یو دقیق ارقام نه لرو. په افغانستان کې د ځوانانو د قشر نه چې څومره سلنه ځوانان دي په افغانستان کې، څومره ماشومان دي، څومره د فقر لاندې دي، ګرچې ویل کېږي مثلا چې 4 میلیونه سرپرسته بېوزاته ماشومان دي، خو دا چې آیا دقیق دی که نه دا بېله موضوع ده. او بل دا چې دا د یو هیواد بالخصوص د افغانستان غوندې د وروسته پاته هیوادونو چې جګړې پکې شوي دي، اقتصادي ستونزې لري، مشکلات لري، دلته د احصایې مسؤلیتونه د هر بل هیواد څخه ډېر زیات دي. ځکه چې موږ ته که چیرې نړیواله مرستې راغلي دي افغانستان ته په د وروستیو 2 لسیزو کې دا د همدغه آمارو احصایې پر اساس راغلي دي. که چیرې ځینې پرېکړې تصامیم نیول کېږي د همدغه احصایې د آمارو پر اساس باندې کېږي. نو دا موارد ډېر زیات مهمه دي چې ډېر په دقت سره دا ترسره شي. او بل یو اساسي ستونزه په افغانستان کې دا ده چې کله ناکله ځینې ادرسونو لخوا ځینې غلط آمار او ځینې لکه انګلیسي کې دې ته سټیټسټیک وایي که نه، چې د یو چا په اړه د یو څه په اړه د هغه مشخصات داسې میلی شو، دا د احصایې مسؤلیت دی. لکه چې موږ فیسبوک کې یو آپشن لرو سټیټسټس، هغه خپل سټیټسټس بیانوي، نو د احصایې مسؤلیت همدغه دی چې هغه د ټولو حکومتي دولتي او که هغه سیاسي موارد وي، اقتصادي موارد وي، ټولنیز موارد وي، د دغه آمار مشخصات دا هر کال یا هر روبار دا اپډیټ وساتي او حتی په خپل پاڼه باندې ولري. دا چې څومره زموږ احصایې مسؤلیت ادا کړی، موږ په همدې نن غوښتل چې خبرې هم وکړو، خو متاسفانه د احصایې د ملي ادارې نه رئیس، نه مرستیالان، نه د مطبوعاتو رئیس، نه ویان دوی اشتراک ونه کړ په دې خپرونو کې. دوی ویلې چې موږ خپل دغه ورځ نمانځو. نو زه هیله مند یم چې دوی به په لا سمه توګه د احصایې د مسؤلیتونو په اړه موږ سره معلومات شریک کړي وای، خو هغوی نه وله. یو مورد بل مرسل دا چې په افغانستان کې متاسفاً ډېری آمار غلط اشتباه نشریږي. ډېر موارد موږ لیدلي دي چې هغه کله چې شریکېږي ضد و نقیض وي. مثلا دغه اوس د ځینې بنسټونه دي چې ځینې ادرسونه دي چې دوی شخصي ډول باندې دوی غواړي چې یو احصایې ولري، خو دا ټول غلط دي او دا د اسهانو د مخشوشېدا لامل ګرځي او بالاخره ستونزې جوړولی شي. بله حشمت، مخکې دې هم اشاره درلوده چې احصایه یعنې څه، دا نه یوازې په افغانستان کې بلکې په ټوله نړۍ کې دغه ستونزې شته دي. موږ ډېرې انجوګانې لرو، ډېرې برخې لرو چې په دې برخه کې حتی کار کوي او د دې ترڅنګ دغه کسان چې مثلا معلول دي، معیوب دي او د دې ترڅنګ څونه بې وضاحته دي، دا باید ټول هغه خپل اسکیجول ولري، هغه خپل وخت ولري او د دې ترڅنګ دغه باید ټول هغه اړوند وزارتونو ته معرفي شي چې هغه د وزارت دپاره هم کولی شي چې یو اسانتیا واوسي په دې باندې پیږي چې مثلا څونه کسان په هیواد کې فقیر دي، څونه کسان په هیواد کې البته نورو هیوادونو ته تللي دي مهاجرت په حساب، او د دې ترڅنګ دغه ټول هر څه به مشخصه واوسي. خو څنګه چې تاسو هم اشبت اشاره وکړه، شته دي دغسې البته ادارې یا دغسې برخې چې اصلا په دې برخه کې هېڅ معلومات نه لري. فکر نه کوم چې موږ تاسو دقیق هم د اوس معلومات ولرو چې څونه کسان په افغانستان کې شهیدان دي، څونه کسان موږ معلولان لرو، څونه کسان موږ بېوزله خلک لرو. مخکې البته د دسترخوان ملي موضوع چې رایاده سوه، په دې اړه تر اوسه پورې هم دغه موضوع هم دې دپاره پاتې سوې ده، ځکه چې هغه ټول دقیق جزئیات د دوی سره نه وو او نه پوهېده چې څونه کسانو دپاره باید هغه هر څه چې وړاندې کېږي هغه باید ورسول سي. خو دا د احصایې البته اداري مسؤلیت دی چې په دې برخه کې دوی پلټنې وکړي، هڅې وکړي تر څو چې هغه ټول آخري جزئیات راواخلي. یو بل دا چې په کوم هېواد کې چې اشمت جنګ واوسي، ناامني واوسي، بدبختي واوسي، هېڅکله هم دغه موضوع نشي راپوره کېدی. هره ورځ انتحار کې لسګونه کسان له منځه ځي. په داسې ولایتونو کې خلک مړه کېږي چې حتی هغه رسنۍ
دغه حکومتي چارواکي هم نه ترې خبرېږي. نو په دې اړه البته تحقیقات هم ډېر سخت دي چې یو څوک پرې تحقیقات وکړي. دا چې دغه ادارې مسؤل کسان هم دې ته حاضر نه شو چې په خپرونه کې د موږ سره واوسي. خو دوستانو د تاسو نظریات د موږ دپاره ډېر زیات اړین دي. تاسو کولی سئ چې روڼ سهار فیسبوک پاڼې ته لاړ سئ، هلته خپل نظر هم د موږ سره په کومنټ کې شریک کړئ. ستاسو کومنټونه به هم ولولو او د دې ترڅنګ تاسو کولی سئ کومه شمېره چې په سکرین باندې ګورئ، په همغه شمېره باندې هم دوستانو تاسو کولی سئ د موږ سره اړیکه ونیسئ او خپل نظر هم د موږ سره شریک کړئ. دقیق ارقام په هره برخه وي. دا کولی سي یو حکومت سره او په ټولو کې د یو هیواد سره د یو ښه منیجمنټ، د ښه مدیریت او د خدماتو د ښه لاسرسي یا د خدماتو د ښه ترسره کولو لپاره مرسته وکړي. انجوګانو سره دا کولی سي له حکومت سره مرسته وکړي او حتی د خلکو د معلوماتو لپاره دا ډېر زیات مهمه دي. اوس داسې یو کله چې وایي چې 21م قرن دی، اوس ضرورت په همدې شوی دی چې حتی یو ماشوم هم غواړي په هر څه باندې پوه شي. یو څوک چې په یو جغرافیه کې ژوند کوي د دې په اړه غواړي په هر څه باندې پوه شي. هغه څه هغه موارد چې د احصایې مربوط کېږي دا باید ټولو په سمه توګه ترسره شي. دا چې افغانستان کې کورنۍ جګړو څومره دغه موارد زیانمن کړي دي، څومره هم لا وخته اړتیا شته چې د احصایې اداره په سمه توګه په معیاري ډول باندې خپل هغه مسؤلیتونه ترسره کړي. زه نه پوهېږم په نور نړۍ کې زه به دې مطمئن یم چې په افغانستان کې هم زموږ احصایې هغه څه چې په نورو هېوادونو کې د احصایې ادارې ترسره کوي، آیا افغانستان کې هم په همدغه معیارونه دي یا په همدغه فارمټ باندې که دلته څه کم او زیات دي؟ نو موږ هیله مند یو چې حداقل د یو ښه پرمختګ، د یو خدماتو د ښه لاسرسي لپاره او دغه موارد دقیق واوسي، ځکه دا بیا که چیرې غلط آمار ورکول کېږي، غلط سرشمېرنه کېږي په هره برخه وي، دا بیا زیان دی په ټولو کې. ښاغلی سید قیاس سیدي مو راغوښتی تر راتلونکو دقیقو پورې به سټوډیو ته راشي، په همدې موضوع ورسره خبرې کوو. خو زه وایم چې په افغانستان کې په هغه توګه چې احصایې باید خپل مسؤلیتونه ترسره کړي وای نه دي ترسره کړي. متاسفانه بله، دا چې د احصایې اداره تر اوسه پورې په دې اړه البته نه پوهېږم چې دوی کوم داسې خاص معلومات نه لري او یا هم نه غواړي چې په دغه موضوعاتو باندې خبرې وکړي. موږ هم لکه څنګه چې اشمت ویل چې میلمه غوښت چې د دوی برخې نه راځوات کړو ولرو په خپرونه کې چې هغه آخري آمار د موږ سره شریک کړي چې څونه خلک بېوزله دي، څونه خلک د ستونزو سره دي، څونه په ټوله کې د افغانستان نفوس د ځوانانو، د زړو او د دې ترڅنګ د ماشومانو دا ټول هغه ارقام دي یا هغه څه دي چې د دوی سره شته دي او د دوی د خلکو د معلوماتو دپاره موږ غوښت چې دوی وغواړو خپرونې ته. متاسفانه چې دوی ونه توانېد چې خپرونې ته راسي. دوی لکه څنګه چې اشمت هم اشاره درلوده وایي چې کوم پروګرام لري په دې برخه کې. نو هیله ده په راتلونکې خپرونه کې د موږ سره واوسي. بیرته راګرځو، موږ سره پاتې شئ. ښه راغلاست درلودونکو، سهار مو په خیر. روڼ سهار ګورئ او نن دا چې د احصایې ورځ ده، د احصایې پر کړنو فعالیتونو په افغانستان کې د احصایې د ادارې پر وضعیت، دا چې څومره د دوی دندې مسؤلیتونه مهمه دي، په کوم اساس باید دوی خپل کارونه پر مخ بوځي، په همدې له ښاغلي سید قیاس سیدي سره خبرې کوو. سیدي صاحب ستړی مه ډېره زیاته مننه. په سر کې پوښتنه داسې پیل کړو چې خپله د احصایه یعنې څه او د دې ترڅنګ په یو هیواد کې یا نړۍ کې د احصایې ارزښت څه ته وایي؟ مننه، ستاسو هم سهار په خیر او د درنو لیدونکو هم. احصایه خو په هغه لغوي معنا سره د یا سټیټسټکس د لاتیني کلمې سټیټس څخه اخیستل شوي چې د دولت په معنا. نو یو ورور هلته بېګا چې ما ته خبر راکړ شو، بیا ما یو مطلب هم په دې ولیکه فیسبوک کې مې نشر کړی، احصایه او د هغې اهمیت. نو اوس د همدې نه مسله شروع شوې چې څومره مهمه ده که نه دولتداري، حکومتداري او دغه سیستم جوړول. دا نو ارقام دي، شمیرل دي او د ارقامو هغه لویو کتلو ته بستهبندي ورکول او ساده کول، د ګراف په شکل ښودل، د فیصدۍ په شکل ښودل او ځانګړي انډکسونه یې دې دپاره هغه ښودل چې تر څو خلکو ته ساده شي. مثلا سړی نشي کولی چې یو ځلې یو ځای کې نفوس وشماري، یو بل موضوع د شمېر لاندې ونیسي او وایي چې 1 میلیون دومره او 1 میلیون 3 دومره او دومره، خو ټول راخلي بیا هغه تقسیمات او هماغسې په ګرافیکي اړخ باندې، نو هغې بیا فیصدۍ نه ښیي چې دومره فیصده خلک دا، دومره فیصد خلک هغه، دومره فیصد دا موضوع داسې دغسې. نو د کله راسي چې انسان
په خبرو پیل کړی دی او د خپل هغه تعقل یې په کار اچولی دی نو دغه د دوی ورځنی ژوند د شمیرو د اعدادو د راټولولو او د اندازهګیرۍ باندې شروع شوی او دا اعداد او ارقام دي چې د ټولنو په پرمختګ کې رول لوبولی د هغوی ذهني پراختیا ته وده ورکړي او هغه ټولنې چې په احصایه حساب کړی په ارقامو حساب کړی په اعدادو حساب کړی هغوی مخته تللي ځکه هغوی له ځانه پوښتي چې پرون 4% او نن څومره یې سبا به څومره یې زموږ پرمختګ او هغوی هره موضوع د ارقامو په نظر کې نیولو سره مخته وړي یو افغانستان دی چې احصایه پکې درک نه لري یعنې دا هغه څه چې ما مخکې ورته اشاره وکړه چې احصایه داسې یو څه دي چې د لویو ارقامو بندي کول او هغه ساده کول نو همدغه د احصایي ارزښت دی چې ارقامو شمېرش دي څو کسه شمشاد کې کار کوي څو کسه پلاني تلویزیون کې کار کوي دلته څو کسه کومه برخه کې کار کوي څومره کسانو ته اړتیا ده ولې په افغانستان کې دا موضوع اصلا د احصایي په نوم که تاسو ته ووایو چې کومه اداره وجود نه لري ځکه دا هغه زاړه ارقام دي چې د بابا ملت په وخت کې ډېری خلک د هغه په وخت نیوکې کوي خو هغوی اشتباه کوي هغوی نه پوهېږي دا څومره نهادونه چې دي د همغه وخت کې جوړ شوي دي ساختمانونه دي کار څه دي دا همغه وخت کې جوړ شوي چې دا اوس زموږ د اورواکي ورته وي که اورپکي ورته وي د هغې په ورانولو لګیا دي تېرو 40 کالو راسې نو دا همغه جوړ کړي دا نور کورونه او تعمیرونه بلډینګونه چې ګورئ تاسو دا خلکو جوړ کړي یعنې بنسټ هلته کېښودل شوی دی ښه حکومت یقینا نو اوس دغه اجانو ته چې کوم سهم د افغانستان ورکول کېږي همغه سهم دی کوم چې د بابا په وخت کې ورکول کېږي ځکه احصایه همغه وخت نه د منلو وړ ده چې نړیوال سټنډرډونه او معیارونه یې لرل هغوی په اصولي او په قانوني او هغه په خپلو خاصو کرایټریاو چې باید احصایه راټوله شي ارقام راټول شي هغه وخت کې هغوی پلي کړي وو لکه د مکاتبو د معلمینو نه د ښوونکو نه یې ګټه اخیستې ځکه هغوی ولسوالیو کې وو هغوی په کلو بانډو کې وار چې تتلی راتلی شو او هغلته وو نو هغوی ته به یې خاصې فورمې ورکولې او هغوی به هغه کوله تذکرې هلته یو لازمي شی و چې خلکو به اخیستلې هر چا اخیستلې په خوښۍ اخیستلې نو همغه ارقام دي چې تر اوسه هم د افغانستان نفوس څو چنده اضافه شوی هغه وخت کې 15 میلیونه حساب شوی اوس هم خلک څوک 15 وي څوک 20 وي خو زه وایم چې دا تر 50 میلیونو اضافه دی تر 40 خو اضافه دی موږ او تاسو په خپل کورني ژوند کې وګورو چې هغه وخت کې چې حشمت خان په حساب کوچنی واورېدلي وو چې هغه وخت کې شاید دوی 2-3 کسه اوس ماشاءالله شاید ډېر کسان نو دا شی دا دغه ډېر زیات شوی ولې اوس دغه احصایي اداره چې ده یو کلنی یو شی چاپوي فقط هغه نوی رئیس چې راغلی د هغه نوم بدلوي پیغام یې هغه د تېر کوي بس خلکو ته وړاندې کوي نو دا ده چې احصایه د یو مملکت هغه حکومت ټول چلوي حکومتداري ده ټول سیستم چلوي هر وزارت هر اداره له هغې څخه معلومات اخلي چې مثلا نرخونه په کوم حالت کې دي څومره سږ کال فارغ شوي دي تېر کال څومره فارغ شوي څومره خلکو ته کار پیدا شوی څومره خلکو ته دا ټول هغه څه دي چې د پارلمان ته دوی وړاندې کوي کابینې ته دوی وړاندې کوي اوس د احصایي رئیس څوک پېژني هر کې یو څو خلک ناست دي یو څو کوچنیان ماشومان احصایي رئیس به هلته په کابینه کې خبرې وکړي چې دا خبرې وکړي سبا به منفعه کړي هماغه خلک غیر مسؤل واجب الاحترام خلک هلته ناست دي احصایي رئیس د احصایي اداره اصلا حکومت ورته ارزښت نه ورکوي که یو چې د احصایي اداره کې به ظرفیت نه هلته به کیپاسیټي نه دا به عادلانه نه دا خبره ولې هلته تکړه خلک زه پېژنم استادان دي په خارجو لوړ زده کړې کړي دي همدلته پوهنتون کې استادان دي هلته مهم پوسټونو کې ناست ولې هغوی هر څه د پیشنهاد په شکل وړاندې کوي بیا هلته به څو خبرې وکړي هلته خو کلیزه دیموکراسۍ د خبرې مونږ د امریکا او د اروپا په کچه کوو ولې دلته عمل تر اوسه هم هغه عبدالرحمن خاني دی که څه هم هغه تر ده زیات په دې خو چې وطن یې جوړ کړی جغرافیه جوړه کړې او سیستم یې جوړ کړی دوی نه هم جغرافیه لاړه هم ته وطن لاړه او هم یې ارزښتونه له منځه وړي دي دلته خو دوی چغې وایي بابا ملت تللی و د امریکې کوم د وخت رئیس جمهور ته مرستې ته یې غوښتې هغې ویل داسې کوم ټکي به زه تا سره مرسته وکړم زه خپل ولس ته څنګه قناعت ورکړم هغه ورته ویلي ما خو جمهوریت راوستی دیموکراسي مې راوستی پلې کړې د افغانستان کې 100% هغه ورته خندلي وو امریکا 400 کاله مزل کړی دی خو تر اوسه پورې موږ 100% دیموکراسۍ ته نه رسېدلي تا څنګه 100 نو اوس خبره دا ده چې هغه وخت کې یو دیموکراسي وه هغه وخت کې اصول وو هغه وخت کې انسان وژنه نه وه هغې وخت کې اختطاف نه وو هغې وخت کې قتل نه وو هغې وخت کې د هر چا حقوق ورکول کېده صحیح ده چې کورنۍ به حکومت کوو ولې په کل کې هر چا ته هر څه رسېدل نو راځي دوی ته چې احصایه ډېر یو مهمه برخه ده د ژوند
له احصایې پرته د اندازهګیرۍ پرته د شمېر پرته موږ نشو کولی چې خپل ورځنۍ چارې په مخ ویسو او په کل کې نظام مخ ته وړل، حکومت مخ ته وړل، مدیریت کول او بیا د اجتماعي مزایاو هغه تعقیب چې هغه د ارقامو په اساس کې یا خو بیخي اوس سیدي صاحب تیر به پرېږدو 13 جګړې دغه کورنۍ جګړې داسې وضعیتونه کړي چې هر څه یې صفر سره ضرب کړه. حداقل په وروستیو 20 کلونو کې چې ډېر ضرورت هم و، ځکه تر اوسه نن پورې موږ متکي په نړیوالو مرستې وي، که په نظامي برخه کې دي که په نورو رغنیزو چارو کې دي. تر نن پورې هم حتی د افغانستان د نفوس یو دقیق آمار نشته، ځینې 28 میلیونه وایي، زه څه باندې 25 میلیونه، ځینې 10 ځینې تر 15 میلیونه پورې همدغه موارد. دغه 20 کالو فرصت نه څومره سمه ګټه پورته چې احصایه چې د یو هېواد که داسې وایي چې ستونو فقرات په معنا دی چې هر موارد ټول اقتصادي او سیاسي او امنیتي موارد پکې راغلل کېږي، څومره مسؤلیت په سمه توګه ترسره کړی دی او که نه دی کړی هغه تاوانونه یې څه دي موږ ته؟ ګورې مخکې ما په همدې هکله خبرې وکړې او تاسو په ښه توګه دا موضوع تشریح کړه. دلته دغې دپاره هغه څه چې لازم دي هغه نه دي شوي. تاسو یو ښه ټکي را یاد کړه چې بهرنۍ مرستې دلته راغلي دي، دا باید د احصایې سره وي څومره راغلي، چېرته لګېدلي، څه شی شوي دي، د ارقامو په ډول. هغه شاید داسې اداره نه وي چې هغوی د اجراات ولې پارلمان ته وړاندې کوي، ولسمشر ته وړاندې کوي، اجرایي ادارو نورو ته دا وړاندې کوي. په دې هکله هېڅ نه شوی دلته څومره مرستې څومره شوي ده چې اغېز نه لري. اساس یې دا دی چې دغه ادارو ته اصلا ارزښت نه دی ورکړل شوی، دوی نه اصلا پوښتنه نه ده شوې، دوی لګیا دي بس هغه خپلې ورځې شپې تېرې هغه میاشت پوره کوي چې خپل هغه کم یا زیات هغه مامور یا هغه امیر خپل معاش واخلي او هغوی په دې پوهېږي که دا شور مه خوړو څوکۍ له لاسه ورکوو. دلته خو حقیقتونه واقعیتونه نه شو څوک ویلی. دلته چې ډېری وخت موږ ځینې مجالسو کې څوک وغواړي ورته هغه سپینې سپینې خبرې کوو چې په اداره کې دا نقص دی، په دویم مجلس ته هغه نه غواړي. خو چې دا خو هلته هغوی هغه څوک غواړي چې ورته ووایي چې صاحب ته ډېر ښه روان یې، ډېر درست روان یې، ولس درنه خوښ دی، ادارې یعنې دا دومره ارزښت لري. مخکې کورنۍ خبره ما څو ځلې وکړه نو چې لیدونکو ته واضح شي. په کور کې یو پلار، یو مشر ورور، مور، هر څوک چې په راز کې کار لري هغې سره باید دا معلومات وي چې زما کوچنیانو ته ژمی روان دی، څو جوړه لباس، څو جوړه بوټونه، دا خپله احصایه ده، څومره هغه بیې قیمتونه او هغې دپاره آمادګیانې، نو دا د ارقامو په حساب کې چې څو کوچنیان لري، څو ورونه دي، څو هغه دي، هلته ځینې دوستان، ځینې خپلوان چې یتیم غربا دي، د هغوی شمېر لیکل چې مثال یې دې میاشت کې به څومره ورکوم یا پلاني میاشت کې به څومره مرسته ورسره کوم. داسې زما دغه عاید چې ترلاسه شوی دې دپاره به هغې دپاره څومره به څه نه وکړي. یعنې دا د هغه اقتصادي څه مسایل چې دي هغه ټول په دغه ارقامو او اعدادو ولاړ دي. نو د تاسو د پوښتنې په ځواب کې زه لنډ درته ویلی شم چې په دې 20 کالو کې دلته څومره کار چې شوی دی دا که درته ویم چې هغه بهرنۍ ادارو، ناټو او که پی آر ټي او کاره بالا او یو سی آی ډي وه، هغوی په پراخ فساد پکې شوی دی چې هېڅ شک نشته. هغې ادارو کې مستندات پراته دي، دلته سیګار راپورونه دي، هغوی ټول ولې یو کار یې کړی دی، مستقیما د خصوصي سکتور سره اړیکه نیولې، مستقیما خلکو سره اړیکه نیولې. له بده مرغه دغه حکومتونو ته چې کوم پیسې په ګوتو ورغلي دوی حیف هم ویل کړي دي او هر څه بیرته بهر ته وړي دي او دا موږ ډاډه یو چې انشاءالله دې محاسبه به ورسره یو وخت کې کېږي. دلته به وشي که دلته ونه شي همدغه خلک چې ټامیانه دی چې هغې هېوادونو ته دا پیسې وړي د هغوی حکومتونه ورسره حسابي کوي چې ته دا پیسې د کومه کړي. د هغوی حکومت وطن ته 100 ځلې ګټه رسېږي، ولې هغوی کرپټ سړی نه پرېږدي. هغوی چې دې خپل وطن کې داسې خیانت کړی چې هلته د خاپوړي کړي، زما وطن ته خو دا یو دویم تابعیت ته راغلی، نو دلته هم دا بیا خیانت کوي. هلته چې څوک یو ځلې دروغ کې ګیر شي او ور تذکره کې لیکل کېږي، بیا هغه چار چې تذکره چې ورکوي چې هغوی ګوري او د خو دروغ او ځکې ویلو، دروغ خو جان خو دروغجن وي، دا خو خیانت کړی، دا خو غلا کړی، دا خو بیا هم کوي، دا خو معتاد شوی. نو بنان حکومت په دې حصه کې کاملا پاتې راغلی چې دغه یو مهم رکن چې د سیستم دپاره د حکومت دپاره دی او دا یې فل ساتل. دا اوس د تذکرو ویشو ګوره، کله پکې یو بانر راوکوي، کله وایي د مور نوم دې ولیکل شي، دا دې ولیکل شي. د مور حق و میراث من حیث د مسلمان من حیث د یو انسان تا چېرته ورکړی؟ یعنې زه پلرونه پېژنم چې هغې خطونه لیکلي چې دا زما جایداد، زما مال زما د زوی دی، حتی زامنو پسې لیکلي دي، په خاطر چې لوڼې مې بیا آینده کې داسې پلار باندې خو د نفرینې چې هغه زامنو ته خط ورکوي چې آینده کې دا لوڼې خو نورو کورونو ته ځي، بیا زما د زامنو نه دا کور وانخلي، دا تعمیر وانخلي، دا ځای وانخلي. نو دا هغه څه دي چې انساني ارزښتونه دلته کاملا د خپلو دي، نو مې ولیکل شي، نو مې ونه لیکل شي، زه په اعتراض نه لرم. نو دا یو کامپلیکس جوړول دي، یو شخړه جوړول دي، یو هغه کړکېچ رامنځته کول دي. نو کله چې احصایه دلته معلومه شي
بیا به د هر چا هویت معلوم شي، د هر چا اصلیت به معلوم شي، د هر چا رقم به معلوم شي. د هر ولایت په کل کې قومونو باندې نه غږېږو. د یو ولایت سهم دی، د هغې باید معلوم شي چې مثال ننګرهار څومره نفوس لري، هرات څومره نفوس لري، قندهار څومره نفوس لري، دایکنډي څومره نفوس لري. مثلا داسې ولایتونه دي چې د هغې نفوس 100,000 هم نه وي، خو خلکو لیکلي 80,000 90,000. دا ټول هغه بې عدالتي دي چې سهمونه باید توزیع کېږي، هغه اجتماعي ویش، د متوازن انکشاف مسایل چې احصایه نه یا ارقام نه یا اعداد نه دا نه رامنځته کېږي. نو د ولسمشر په شمول څومره چارواکي د تذکیرې د ویش مخالفت کوي، شعاري بڼه ورکوي، ویې ساتي چې اوس څه وخت کې د خلکو احساساتو نه ګټه واخلي، خلک څنګه مصروف کړي، خلک څنګه راوپاري، خلک څنګه خپلو کې په شخړو واړي چې دوی ته پام نشي. داخلي کشمکشونه څه رامنځته کړي، دا ټول هغه څه دي چې ارقام او اعداد نشته او ولس هېڅ خبر نه دی، نړۍ هم خبره نه ده. بله سعیدي صاحب، موږ مخکې په خپلو خبرو کې یادونه وکړه د دې چې مثلا که په نورو هیوادونو کې بېوزله خلک معلوم دي چې څونه کسان دي، د شهیدانو کورنۍ معلومې دي چې څونه کسان دي، او د دې ترڅنګ دا چې څونه شهیدان یا هم په نورو برخو کې هغه خپل سرتیري ورکړي دي، هغه ټول هر څه معلومات د دوی سره واوسي. اما په افغانستان کې دغه نور وزارتونو دپاره هم یوه ستونزه را پیدا سوې ده او په دې برخه کې کولی سي چې ډېرې پیسې حیف و میل سي. تاسو څه فکر کوئ؟ د تاسو خبرو نه داسې ښکاري چې هغه کومه اداره چې د احصایې په نامه لرو کړنې یې یعنې په سمه توګه نه دي. آیا که چیرې داسې یوه اداره موږ لرو چې کړنې په سمه توګه نه وي، ولې په دغه برخه کې کوم اقدام نه کیږي؟ واضح ده چې دلته د باسپورس مراجع نشته، که شته هغوی خپل شپې تېرې. د احصایې په هکله ما مخکې معلومي یاد کړه، دلته د هېواد په لوړه کچه چې مسایل مطرح کېږي د جرګو په حساب، د تصمیمونو، د پرېکړو، ځکه احصایه چې نه پرېکړه په صحیح توګه نشي کولی. اوس سړی لکه مخکې د ولایت اندازه شمېر ته نه هغه ولایت ته څومره سهم ورکوي، پرېکړه نشي ورکوي. یعنې زه چې کله یو ځای کې خبرې کوم، زه وایم دا علمي دي، دا وایي نه دي چې زه وایي خبره کوم. د جامع مهم خلک څوک دي؟ مهم سړی دا نه دی چې یو سړی د ډېر غټ موقف ولري، صحیح ده چې په پرېکړو کې پرېکنده رول لري، ولې مهم هغه دي چې د هغې خلکو سره زیات سروکار وي. لکه ژورنالستان کله چا غوښتي دي چې راځي چې د هېواد په کچه پرېکړه ده، ځکه ارقام دوی سره دي، اعداد دوی سره دي، راپورونه دوی سره دي. دا چې دا ژورنالستان یې بېرته به فلټر کوي او څه یا د ځینو نه دا کتلو له مخې څه بېل، خو اصلي واقعیتونه د خلکو دردونه خو ټول دوی سره دي. هغه که د صحت په برخه کې څومره ستونزې دي، د اقتصاد په برخه کې څومره ستونزې دي، مثلا د ساختمان په برخه کې د پلونو د ورانې څومره پلونه وران شوي خو دوی سره دي. ډاکټر صاحبان چې ټول ورځې مریضانو سره سروکار دی، هر مریض چې راځي ورته عذرګزاري کوي چې زه مثلا پیسې نه لرم، زه مشکل نه یم، دا د هغو څه کار کوي، څه شی کوي. او اکثره ډاکټر صاحبان مریض نه پوښتنه کوي چې ته څه وظیفه لرې، دې په خاطر چې بیا دوا د هغې د وسو د توان مطابق ورته ولیکي. نو د احصایې ادارې دغه فورمونه کومې ادارې ته راغلي؟ تاسو ته راغلي؟ معرف استادان ټول زما غږ اوري، هغوی ته کله فورم مکاتبو ته ورغلی نه. دلته ځینې ادارې دي ملل متحد په نوم یا انجوګانو په نوم دي، هغوی ارقام ځینې وخت کې د ادارو ته ورکوي، د حکومت ادارو ته، او د هغوی ارقام چې ما خپله لیدلي بالمشاهده درته دا خبره کوم، هغوی څو کسان د کورنۍ غړي یا دوستان یا ملګري خپل خپلوان یا یو څو ځوانان یا زاړه دی دوی ته فورمې ورکړي او هغوی په کور کې ناست بس لګي د ولسوالیو اصلا ولسوالیو ته نه ځي. مثلا په ننګرهار کې شیرزادو ته څوک تللی شي، مثلا ځینې نامنه ولسوالۍ اوس خو هغه اچینو دا ځای لخه شوي هلته څوک تللی شي، مثلا په لوګر کې دغه محمد اغا کې هم څوک نشي ګرځېدلی. نو اوس خبره دا ده د هغې دې مامور د هغې ځای لګیا دی فورمې ډکوي او هسې په توکل لیکي داسې دروغ لکه ځینې محصلین چې په کانکور کې هماغسې ورقې په توکل په دروغ ارقام لیکي، په دروغو. او ځینې یو ځای کې ناست وي دومره ریټرنیز بېرته راستانه شوي راغله، دومره راغله او وایي ارقام ورکوي، خیالي ورکوي او بس هغه سړي ته چې ورځي هغه مو چې بیخي ګوډ صحیح ده. بیا هماغه ارقام ځکه هغوی دا خارجیان چې دي ګوره دا مخلص نه دي، په هېڅ وجه مخلص نه دي موږ سره، دا په مؤسساتو کې ناست دي، دوی ډېر ګزاف معاشونه اخلي، ډېره په لوړه کچه. یعنې که تاسو ته 15,000 20,000 $10,000 تر 50,000 تر $1,00,000 او تر دې هم که درته ویم تر $2,00,000 هغوی چې کوم مملکت نه راغلي د هغوی د اقتصاد په نظر کې نیولو سره چې هلته د څومره دا سړی به هلته هېڅ ارزښت نه لري، هلته کیدای شي دی داسې څوک چې کاغذونه په سرک راټولوي، ولې دلته خو هغه راغلی دی یو ایکسپرټ او د ماهر په نوم، حالانکې هغه به ډېر نه پوهېږي. زه همیشه دا خبره کوم چې زموږ افغانان چې په مؤسساتو کار کوي څومره لوړ معاشونه واخلي ګټه یې بېرته موږ ته ده.
انصاف به نه وي خو ولې د ملي اقتصاد په کچه بیرته افغان دی او څومره لوړ معاش چې واخلي خو بیرته دلته لګوي دلته یې پیکور جوړوي تعمیر به جوړوي او زیربنا به جوړوي نو دغه فرمې دې ادارو ته توضیح نه شوې نو د هغوی هم خیالي دي د هغوی د دروغو په دې ډکو شوو فرمو باندې بې حکومت استناد کوي او یا لاندې او ریفرنس هم ورکوي نه ورکوي خو بس څوک نشته چې ورنه پوښتنه وکړي چې د ارقام تا له کومه ځای راټول وروستۍ پوښتنه همدا کوو سیدي صاحب چې بېلګې سیګار یادوو که نه دلته په افغانستان کې تر اوسه پورې د ښوونځیو د ښوونکو د سرتیرو د دوی دقیق آمار نشته دغه بیا ځینې ادرسونه دي ځینې سرشمېرنې کوي ځینې آمار خپروي ضد نقیض حتی شخصي ادرسونو څخه دغه ضد نقیض آمار خپرول څومره کولی شي د خلکو د ذهن مغشوشتیا تر څنګ په نړیواله سطحه یو بېاعتمادي فضا رامنځته کړي ګوره که ووایم چې دا کار به شعوري نو بې ځای به نه وي ځکه دلته خلک ولس مصروف ساتي په ډېرو کوچنیو مسایلو لکه زمونږ د مذهبي سرلاري چې دلته دي نو له بده مرغه چې مونږ ته اوس را په غاړه شوي دي خلک په د دین نه لوړ ارزښتونه په ځای خوشي کړي دلته په کوچنیو مسایلو خلک مصروف کړي چې امین په زور امین په کلاره نو همدغسې دا یو نړیواله توطیه او دسیسه ده د افغانستان په ضد یا زموږ د ګاونډیانو چې دلته داسې مسایل خوځوي چې ولس مخشوش کړي او ولس په نورو خبرو کې مصروف کړي د دې خبرو یې وساتي چې د کابل جلال آباد سړک ولې نه جوړېږي هغه د برېښنا بند ولې نه جوړېږي د قزاقستان ترکمنستان او تاجکستان د دوی د هغه وارداتي برېښنا یې موږ ته څه د کونړ په بند ولې سیند نه جوړېږي په نجراب کې ولې سیند نه جوړېږي لوګر کې هغه لوکس میدان چې باید جوړ شوی هغه اوی هغه څه شو د ننګرهار اوی میدان چې پخوا ملکي الوتنې ته کېدي ولې هغه اوس نه کېږي هغه ګمبیري کې چې کوم افتتاح وکړه هغه څه شو هغه کار څه شو نو دوی په دغه کوچني مسایلو باندې اخته شي او د خلک مصروف کړي او زمونږ شعور په دې کچه نه دی تاسو وګورئ فیسبوک یو سړی موضوع واچوي په خواله رسنه کې نور هم ټول همغه کاپي کوي هلکه ته یو نوې موضوع راپورته کوي او بله مسله دغه که بس یو کس مړ شي بیا پېژني نه پېژني پلاني خو ډېر ودرېدم نو په هغه خو ته خبر نه یي چې څومره خاین و څومره کرپټ و مثال یو کس هغې انسانیت وژلی هغې دلته دا ولس یې تباه کړی د هغه نه په میلیاردونو ډالر پاتې شوي دلته یو کس ته یې نوم یې نه اخلم اوس مړ دی تاسو لاړ شئ هر سړی په ډېر ښه نوم یادوي هر سړی په ډېر ښه نوم یادوي خو هغه په میلیاردونو ډالر لري په خارج کې دومره غټې سرمایه ګزاري لري د هغه اولادونه هلته عیش و نوش کوي افغانستان یې ټول لوټلی ولې دلته خلکو ته هغه اتل یادېږي خلکو ته هغه قهرمان یادېږي ولې هغه څوک چې د ولس ته کار کړی دلته خلکو ته حد اقل ذهني تنویر ورکړی دغه تنویر اذهان چې تاسو ته مخکې په خپرونه کې مو ویل څومره برخه کې چې تاسو د خلکو ذهنونه تنویروئ خلکو ته فکر ورکوئ چې راولاړ شئ د دې غلو په وړاندې د قاتلانو د دې غاصبانو په وړاندې هغوی چې زموږ د ولس حقوق یې خوړلې نو اصلي خبره خو دغه ده او دغه زموږ خلک هم چې ټارګېټ کېږي همغه خلک ټارګېټ کېږي چې ملي ارزښتونو ترویجوي خلکو ته ملي ارزښتونه وښایي خلکو ته ملي فکر ورکوي هغه خلک چې هغه قاتل دی غاصب دی هغه پخوا هم مسؤون اوس هم مسؤون دی ځکه هغه د استخباراتي شبکو سره په ګډه کار کوي هغه د سیمې د استخباراتو استازیتوب کوي دلته افغانان له بده مرغه ټول د دې دپاره کار کوي چې څنګه ولس په نړیوالو یا په استخباراتي شبکو خرڅ کړي څنګه هغوی سره معامله وکړي چې پیسې ماته راوړه دا پروجیکټ کې دا پروژه زه درته مخته وړلی شم ولې دې دپاره یې څوک کار نه کوي چې هغه ووایي چې راځئ له خلکو یې نه غواړو په دې خپلو عوایدو څنګه خپل هیواد ورغو څنګه خپل ملي فکر جوړ کړو تر څو چې فکر جوړ نه هغه هیواد نشي جوړېدلی تاسو وګورئ دلته عایداتي ادارې چې څومره دي لکه ګمرکات او ټرانسپورټ او مثلا نور دا ادارې د دوی مامورین تاسو وګورئ دا تاسو ته ویم چې میلیونران څه چې میلیاردران دي د دې ټولو کورونه په ترکیه دوبۍ او په استانبول او مختلفو ځایونو کې دي دغه زموږ دولتي چارواکي یو عادي سخنګوی به یې پنجشنبه به دغه ته رواني ترکیې ته به رواني ډېر داسې په لوړه کچه او چې راوځي او زه په خپلو امنیتي سرتېرو ویاړو موږ ټول پرې ویاړو موږ په امنیتي سرتېرو ویاړو نه موږ په هغوی ژاړو موږ د هغوی په خویندو د هغوی په مورګانو ژاړو چې یتیمان شو کونډې شوې تاسو یقین وکړئ چې زه ډېری وخت خلک نه تشویق کوم چې تاسو راولاړ شئ او جنګ ته لاړ شئ ځکه د دې باسپورس مرجع څوک ده یعنې قهرمان صاحب د خدای وبخي هغه ماته ویلې مو ماته یو ګزارش راغی و 100,000 مرمۍ فیر شوي چې دا تایید کوي ما ویلې چې ته تعرضي حالت کې وي ویلې نه موږ دفاعي حالت کې وو خو چې دفاعي حالت کې خپله مورچل کې ناستې نو پوچکان به هلته پراته پوچک راوړه راته 10,000 راته پوره که زه درته ټول ته یې دوم وایي زر یې هم نشو پوره کولی
هغه مصارف یې تېر شو ولاړو هماغه چې ما وظیفه خوشي کړه او دوی هم رانه زړه بدې شو. دلته مونږ په غلا واخته یو. مونږ ته په سرتېري ویاړې خو د سرتېري چغې وایي چې ولسمشره د خدای په لیس د یو اولاد په حیث ګوره ورته نه و چې ته زما مسؤل یې زما قومندان یې ما وکاږه غوزر ورته کوي ژاړي ورته چې اولاد مې وګاړه خو دې ځینه مې وکاږه چې ګیرې ملګري مې مړه شو. نو خبره دا ده چې دلته دی الله تعالی خپل فضل و کرم وکړي ولس باید راولاړ شي او د دې نااهله او د دې بې کفایته او د پردیو ایجنټانو چې بهرنیان دلته راغلي خو معلوم دي چې بهرنیان دي دا چې موږ ته د افغان په نوم ښودلي دي چې دا پښتون دی او دا دا دی او دا دا دی او هغه نه لوی غل دی هغه نه لوی خاین دی دا نو د ولس سره ډېره جفا ده. نو هیله مې دا ده چې احصایه او شمیرنه او اندازهګیري د هر کس د ژوند یو برخه به وي. ډایري باید هر څوک ولري چې سبا باید څه وکړي نن باید څه وکړي نن مې څه وکړه سبا باید څه کوم او د دې ولس د رغښت لپاره باید موږ په ګډه په کار شو چې تر څو دا ولس مو پرمختګ په لوري مننه بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. درنودونکو په دې برخه کې معلوماتي برخه ده او وګورو چې زموږ همکار څه په اړه معلومات راغونډ کړي دي. سهار مو پخیر. مننه اشمت صاحب هم سهار بخیر وي. مرسل جان صاحب هم سهار بخیر وي. ډېره مننه ستاسو څخه هم قدرمنو لیدونکو زما سلامونه او نیکې هیلې هم ومنئ. هیله ده چې روغ جوړ اوسئ او ښایسته سهار مو پیل کړی وي د ورځې تر پایه همداسې خوښ او خوشحاله اوسئ. که څنګه چې نن د احصایې یا هم د سرشمېرنې نړیواله ورځ ده نو ما هم وغوښتل چې د سرشمېرنې د نړیوالې ورځ په هکله باندې د تاریخچې په هکله باندې معلومات چمتو کړم او ستاسو سره یې شریک کړم تر څو چې تاسو هم خپله قلم او کتابچه راواخلئ له ځان سره هم یاداشت کړئ کله کله تاسو ته هم پکارېږي. نو په پیل کې به یادونه وکړم دا چې د سرشمېرنې نړیواله ورځ ده نو د احصایې اداره یا هم د سرشمېرنې اداره په لومړي ځل باندې په 1940 کال کې تاسیس شوه او همدارنګه په 2008 کال کې د سرشمېرنې یا هم د احصایې نړیواله ورځ رامنځته شوه او همدارنګه په 2019 کال کې د سرشمېرنې یا هم د احصایې نړیواله ورځ ولمانځل شوه چې په همدغه 2019 کال کې کله چې د احصایې ورځ نړیواله ورځ ولمانځل شوه البته په 103 هیوادونو کې ولمانځل شوه چې دا 103 هیوادونو څخه 51 هیوادونه یې افریقایي هیوادونه تشکیلوي چې په د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د سرشمېرنې نړیواله ورځ ولمانځل شوه چې همدارنګه همدغه د احصایې نړیواله ورځ یا هم د سرشمېرنې نړیواله ورځ هر 15 کاله وروسته لمانځل کیږي چې د اکتوبر 20 نیټه ده چې لمانځل کیږي او همدارنګه د اکتوبر 20 نیټه چې کله راځي نو د نړۍ په ګوټ ګوټ کې د سرشمېرنې یا هم د احصایې نړیواله ورځ لمانځل کیږي او همدارنګه همدغه د سرشمېرنې نړیواله ورځ چې ده همدغه یو ډېر ښه سهولتونه کولی شي چې موږ تاسو ته او بخصوص په هر هیواد کې رامنځته کړي. همدغه د سرشمېرنې ورځ یا همدغه سرشمېرنه ده چې د یو هیواد چارواکي کولی شي چې په یوه سیمه کې په اسانه توګه باندې دغه سرشمېرنې له آمارو څخه دوی کولی شي په سمه توګه باندې ښوونځي همدارنګه ښوونځي رامنځته کړي یا هم وړکتونونه یا هم همدارنګه روغتونونه او همدارنګه په اسانه توګه باندې کولی شي چې ترانسپورتي مثلا سړکونه مثلا په سمه توګه باندې دوی جوړ کړي او ورته رسیدګي وکړي. نو سرشمېرنه یا هم همدغه احصایه چې ده د احصایې اداره چې ده په یو هیواد کې ډېر زیات مهم رول لوبوي کولی شي چې په یو هیواد کې مثلا د هر لحاظ نه ښه سهولتونه رامنځته کړي. په فرض مثلا د شکر ناروغان دي د همدغه د احصایې اداره کولی شي چې په دې اړه باندې څېړنه وکړي د آمار یې په سمه توګه باندې مثلا د یوې سیمې د معلوم کړي چې مثلا په فلان سیمه کې همدغومره کسان په شکر ناروغي باندې اخته دي موږ باید کوم سهولتونه ورته فراهم کړو او په روغتونونو کې باید کوم سهولتونه مثلا د همدغو ناروغانو لپاره موږ باید فراهم کړو. همدارنګه نورې ناروغۍ هم په همدغه ډول سره مثلا په یوه سیمه کې روغتون نشته د ښځو لپاره د میرمنو لپاره همدغه د احصایې اداره کولی شي چې مثلا همدغه آمار معلوم کړي چې دوی وکولی شي په سمه توګه باندې ورته مثلا یا روغتون جوړ کړي یا هم وړکتون جوړ کړي د ماشومانو لپاره او همدارنګه همدغه د احصایې نړیواله اداره کولی شي چې مثلا آمار معلوم کړي تر څو د هیواد په اقتصاد کې هم سم رول لوبولی شي. بله ډېر زیاته مننه مینه جانې ډېر ښه معلومات و او د احصایې ادارې دا البته دنده ده چې په هره برخه کې یعنی دوی باید آمار ولري او دا دنده ده د تنه ډېر زیاته مننه. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ.
دې برخه کې د موږ سره ښاغلی عقیل محمد خاطر دی. دوی ټولنیز فعال دی او د تعلیم او تربیه پر افغانستان کې چې کچه یې څنګه ده او د دې ترڅنګ په پکتیا کې هغه ښوونځي چې شته دي څونه په هغه معیاري ډول زده کړې پکې کیږي او د دې ترڅنګ د ښوونکو ستونزې او د زده کوونکو ستونزو او په ټوله کې پر تعلیمي وضعیت باندې به خبرې ورسره ولرو. سلامونه، ستړي مه شئ. مننه خیر اوسئ. زه خپل سلامونه نکیل احترامات تاسو په ټوله کې د شمشاد نړیوال تلویزیون درنو لیدونکو کتونکو د هیله ده چې ټول روغ جوړ وي. مننه. تعلیم او پوهه په ټوله کې او بیا داسې اوسني عصر کې د یو هېواد هغه اساس بنسټ جوړوي. په افغانستان کې ستاسو هغه ارزونې د یو ځوان په توګه هغه برداشتونه مو څه دي چې تعلیم او د پوهې کچه په کوم حد کې ده؟ پوهنه یا تعلیم په یوه هېواد کې د ملا تیر ګڼل کېږي او همداشان د یوه هېواد د پرمختګ او بهبود او امن لومړنۍ کړۍ ګڼل کېږي. تاسو وګورئ کله چې موږ او تاسو د یو پرمختللي هېواد په اړه خبرې کوو نو سمدستي زموږ او تاسو په ذهن کې دا راګرځي چې دا هېواد د زده کړې همداشان د تعلیم په لحاظ یو پرمختللی هېواد دی. خو دلته زموږ لیدلوری غلط نه دی بلکې هدف هم دا دی چې د یوه هېواد د پرمختګ اساسي معیار هغه زده کړې یا تعلیم دی. موږ افغانان د بې علمۍ او بې سوادۍ تندې دومره ځپلي یو چې د دې تندې په بشپړه توګه ورکول به یو ډېر ستونزمن کار وي او ډېر وخت په بر کې ونیسي. په افغانستان کې تعلیم کچه په تیره 18 کلنه او 18 کلنه دوره کې خوشبختانه د 14% نه تقریبا 55% ته لوړه شوې ده چې دا هم ډېر د خوشبختۍ ځای دی. خو بدبختانه به ووایم کله چې موږ او تاسو دښمنانو موږ ته همیشه بد نیت لرلی بد نیت کړی دی. زموږ او تاسو مکتبونه یې ټارګېټ کړي، زموږ او تاسو معارف ټارګېټ کړی او زموږ او تاسو ښوونځي یې سوځولي دي. خوشبختانه په افغانستان کې تقریبا په 99% خلک دې ته واداره دي، دې تلاش کې دي چې خپل آینده نسلونه خپل ماشومان خپل ماشومې مکتب ته د زده کړې لپاره ولیږي. ځکه چې موږ افغانستان تقریبا 4 لسیزې په جنګ کې د ناهوالي د بدبختۍ دی زموږ او تاسو په ملک کې. افغانان هم نور پوه شو چې موږ او تاسو چې سیالي او رقابت کوو هغه به د تعلیم په لحاظ کوو، هغه به د قلم په لحاظ یو چا سره موږ او تاسو رقابت او سیالي کوو. ځکه موږ او تاسو نور د ټوپک د ماشې د سیالۍ نه ستړي شوي یو او خوشبختانه زموږ روان تعلیمي بهیر چې دا مخ په وړاندې روان دی. بله، دې ته به راشو کوم کار چې د ښوونې او روزنې وزارت یا کوم خدمات چې وړاندې کوي تاسو په نظر بسنه کوي؟ ځکه چې موږ په لرو پرتو سیمو کې په کلو او بنډو کې اوس هم داسې یو ولسوالي لرو چې هلته اته نجونې ښوونځي ته نه ځي یا هم کچېرې د نجونو دپاره هغه زمینه هم ورته برابره سوې ده. یعنې په ډېر امکاناتو نه دی، یعنې ډېر عادي یو ونې خوا کې هغوی کیني او زده کړې کوي. تاسو په نظر دا هغه څه چې دوی ترسره کړي دي آیا کفایت کوي تاسو په نظر؟ دا داسې په عموم کې که یو د معارف خدمات د افغانستان په لرې ولایاتو ولسوالیو کې تاسو وګورئ چې په اوس وخت کې جنګونه بیخي زیات دي. د معارف خدمات په لرې ولایاتو کې او بالخصوص په ولسوالیو کې بیخي په نشت حساب دي. تاسو وګورئ موږ ډېری مشکلات د معارف برخه کې لرو. اول قدم کې ستونزې مشکلات دا دی چې موږ تعمیرونه د مکتبونو نه لرو او د دې په څنګ کې مسلکي استادان نه لرو. او تاسو وګورئ زه خپله د داسې ډېرو صحنې شاهد یم چې په یو مکتب کې د صنف تعداد تقریبا 80 نفره د صنف تعداد ده. په 80 نفرو کې د 20 نفرو سره کتابونه شته، باقي کتابونه نه لري. نو دغه چې یوه حیاتي او ارزښتناکه برخه ده که چېرته دومره مشکلات په دې برخه کې نو موږ نشو کولی چې په یوه برخه کې مخ ته لاړ شو. او د دې په څنګ کې ډېری نور مشکلات دي چې د تعمیرونو نشتون دی، همداشان مسلکي استادان نشته، کتابونه نشته او معلمانو استادانو کمبود دی. پکتیا کې مشخصا پکتیا باندې راځو چې تاسو دغه زیات صحیح داسې مشخص آمار شته چې څومره هلکان نجونې ښوونځي ته ځي؟ په پکتیا کې تقریبا عمومي تعلیمات چې دغه 2,362 عمومي تعلیمات دي او د دې په څنګ کې تقریبا 8,068 نجونې دي او متبقي چې دي هغه هلکان دي. دا ټول چې دی عمومي تعلیماتو د ټولو ولسوالیو کې د مرکز په ګډون ټول د مرکز په ګډون په ټولو ولسوالیو کې همدا عمومي تعلیمات. خو بیا داسې ولسوالۍ شته پکتیا کې چې ناام نه دي، ځینې کلي چې هلته بیخي مکتبونه یا نشته یا شته غیر فعال دي. بدبختانه به وایم پکتیا کې تقریبا چې هغه 2 ولسوالۍ دي، یو زرمت ولسوالۍ ده، همداشان دې په څنګ کې جانخیل ولسوالۍ ده چې هلته بعضې مکتبونه تړل شوي دي دولت مخالف لخوانه. همدا 2 ولسوالۍ دي چې هلته د معارف خدمات بیخي ضعیف دي. د نجونو په مهاته څو کلونو راهیسې مکتبونه تړل شوي دي
نورو ولسوالیو کې د مرکز په ګډون شکر اوس هم هغه کوم بخښه چې دی وضعیت د معارف ښه ده او مخ پر وړاندې روان دی. بله رب شو کورنیو ته کورنۍ په دې برخه کې څونه د خپلو اولادونو سره البته هڅه یا زیار وباسي تر څو چې ښوونځیو ته ولاړ سي خصوصا د میرمنو په برخه کې او د دې ترڅنګ د میرمنو کار کول په البته دفتري یا هم دولتي دفترونو کې او د دې ترڅنګ په ښوونځیو کې څونه ضرور ګڼل کیږي. بالکل پیغمبر علیه السلام وینا ده چې زده کړه د زنګون نیولې تر قبره پورې پر نارینه او ښځینه باندې فرض ده. یعنې هر څوک کولی شي داسې نه ده چې مثلا ښځې تعلیم نشي کولی تعلیم ته نشي تللی او یو خو موږ او تاسې بد او ناوړه محدودیتونه او دودونه دي فرهنګونه دي خو په اوس وخت کې شکر الحمدلله د خلکو هغه فکري شعور هغه ذهنیت دومره جوړ شوی ده چې پخوا به دوی ویل چې نه نجونې د مکتبونو ته نه ځي او اوس هم د خلکو فکري شعور هم هغه دومره زیات شوی ده چې هغه نجونې مکتبونو ته همداشان پوهنتونونو ته د زده کړې لپاره لیږي. صحیح ده. اوس راځو مشخصا دغه ستونزې تاسو د یو ځوان په توګه هلته کوم ولایتي شورا نور فعاله ځوانان چې د دوی دغه ستونزې د پکتیا د معارف ستونزې د هلته سیمه ییز چارواکي سره دلته په مرکز کې چا سره شریک کړي دي؟ بالکل موږ خپله د ځوانانو سره ناست یو همداشان د قومي مشرانو سره ناست یو د ملا صاحب مامانو سره ناست یو. موږ په دې برخه کې فعالیتونه کړي دي خلکو ته هماغږي کړې ده او په دې برخه کې مشران هم مسؤلیت لري. موږ هغو سره ناستې ترسره کړي دي همداشان د مسجدونو ملا صاحب مامانو سره ناستې ترسره کړي دي هغوی هم په دې برخه کې خلکو ته هماغږي کړې ده او د معلومات یې ورکړي دي خلکو ژمنې راسره کړي دي او په دې برخه کې انشاءالله موږ فعالیتونه روان دي. بله د تعلیم په برخه یا هم په کچه کې څونه البته دغه لازمه ده چې باید عامه پوهاوی وسي او د دې ترڅنګ د تاسو ضروریات چې په ښوونځیو کې دي او هلته شتون لري که چیرې داسې مشخصه ووایئ چې په کومه برخه کې ډېر ضرورت دی. تاسو مخکې د ښوونکو نه هم یادونه وکړه د دې ترڅنګ مثلا د یو ښه ځای یا هم مناسبه ځای یا هم ډیري ښوونځي لرې د همغو ساحې څخه دي چې حتی کورنۍ دې ته اجازه نه ورکوي تر څو چې هغه دونه لار البته مسافه طی کړي او بالاخره ښوونځي ته ولاړ سي. بالکل په پکتیا کې خو ما مخکې ویل چې مشکلات شته په لرې او اطرافي سیمو کې هغه که د مکتبونو تعمیرونه دي همداشان مسلقي استادانو د کتابونو نشتون و دا مشکلات دي په پکتیا کې. د دې په څنګ کې نور مشکلات دي چې لکه مثلا د لابراتوارونو ضرورت دی په مکتبونو کې همداشان د کمپیوټر لیبونو ضرورت دی. دا هغه مشکلات دي چې پکتیا کې د معارف برخه کې شته. د خصوصي ښوونځیو په وضعیت راځو څنګه خلک علاقمند دي چې خصوصي ښوونځي جوړ کړي او موضوع بل ده چې څومره هڅې شوي څومره کار شوی دی چې حداقل خلک خپل اولادونه او ځانګړي ډول نجونې مکتب ته پرېږدي؟ بالکل په پکتیا کې تقریبا عمومي په عموم کې 410 بابه دولتي مکتبونه دي د دې په څنګ کې 10 خصوصي مکتبونه دي چې هغه هم ډېر په لوړ کیفیت باندې دي. نو خصوصي مکتبو ته که راشم هغه ډېر په لوړ کیفیت باندې دي مجهز کمپیوټر لیبونه لري ساینس لیبونه لري او شاګردان هم که وګورو د دولتي په نسبت هغه ډېر پرمختللي دي شاګردان هم تکړه دي ځکه چې هلته مجهز کمپیوټر لیب لري. دوی تاسو وګورئ دا نوی نصاب چې دا یو څه ستونزمن نصاب دی مثلا کمپیوټر په نوم مضمون تدریسیږي هغه عملا باید شاګرد ته وښیي چې مثلا عملي شاګرد ته باید چې وښودل شي هغې لپاره دوی مجاز کمپیوټر لیب لري ساینس لیب لري مجاز دا څه په لوړ کیفیت باندې. څه ښه دی چې په دې اړه هم ووایاست چې مثلا کله چې دغه زده کوونکي د ښوونځیو نه فارغېږي او لوړو زده کړو ته باید ولاړ سي په دې برخه کې د دوی البته کامیابېدل او د دې ترڅنګ د کورسونو یا آمادګۍ نیول دغه په دې برخه کې ووایاست او د دې ترڅنګ سږ کال آیا ستاسو مشخصه ده چې څونه کسان لوړو زده کړو ته ولاړ او که نه؟ تقریبا په تیرو کلونو ته نسبت سږ کال د کانکور نتیجه بیخي ښه وه. نو پکتیا نه که موږ اول وګورو یعنې تیرو کلونو ته که موږ نظر واچوو سږ کال د کانکور کې ښه نتیجه ورکړې وه ډېرې نجونې ډېر هلکان یې کامیاب شوي وو. ښه یو بله موضوع ده چې
ستونزې مشکلات خو شته اما داسې موارد موږ اورېدل چې پولې ته څیرمه د ځینو ولایتونو ځینو ولسوالیو کلیو دغه ماشومان ځي د پولې اخوا د هغې ځای نصاب ورته تدریسیږي که نه د پښتونخوا خوا او یا هم برعکس کتابونه چې هلته دي د هغوی په نصاب دي یعنې دا خپله یو ستونزه ده څومره باید هڅه وکړي په نظر مو چې په ولسوالیو کې په کلیو کې رسیدګي وشي همدغه نصاب همدغه کتابونه ورسیږي او دوی څخه یو ښه نظارت وشي چې په خپل نصاب باندې تدریس زده کوونکي بلکل د نظارت مشکلات خو په ټول افغانستان کې دی. تاسو وګورئ بعضې مکتبونه دي چې هغلته دغه د اکسپورټ سیستم ورته وایي ما فکر پاکستانی نصاب د همدا تدریسیږي. نو په دې برخه کې وزارت معارف مرکز کې همدا شان په ولایتو کې ریاستونه هم دا هیله ده چې په دې برخه کې قوي نظارت او کنټرول ولري. بله په نور هیوادونو کې د البته ښوونځی هغه ابتدایه برخه ده چې بالاخره کولی سي چې یو څوک هغه خپله لاره یا هغه خپل مسیر را پیدا کړي چې زه باید په راتلونکي کې کومه برخه انتخاب کړم یا باید کومې برخې ته ولاړ سم. دا په افغانستان کې اصلا تر څو چې یو څوک د ښوونځي نه فارغېږي دا ورته اصلا مشخصه نه وي. یعنې تاسو په نظره آیا موږ افغانستان دغه تحصیلي یا تعلیمي برخ کولی سو نورو هیوادونو سره مقایسه کړو او که نه؟ په مقایسو کې که وښیو موږ نسبت نور هیوادونو ته ډېر وروسته پاتې یو خو په مقایسو کې بیا تر ټولو غوره مقایسه دا ده چې موږ ذهنیت جوړ شوی ده. یعنې پخوا وخت کې به خلکو نجونې مکتبو ته نه پرېږدي ماشومان به مکتبو ته نه پرېږدو هغو داسې یو فکر لري چې یعنې مکتب ته ځو ولې موږ کار ونه کړو مثلا خارج ته ولې لاړ نه شو. خو په اوس وخت کې ښه خبره دا ده چې زموږ هغه فکري شعور لوړ شوی ده او ذهنیت هم جوړ شوی ده. ډېره زیاته مننه کوو په دې چې په افغانستان کې او بیا پکتیا کې ټولې ستونزې حل شي په دغه برخه کې. کور مدان مننه. بله ډېره زیاته مننه کوو. بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ. بیا هم ستړي مه شئ. په خیر راغلی خپرونې ته شاهد الله او ذکر الله دوه ښایسته نازولي ماشومان چې خپرونه کې د موږ سره دي دوی سره به خبرې اترې ولرو دا چې په څوم ټولګي کې دي او د دې ترڅنګ خپرونې ته یې څه راوړي. سلامونه شاهد الله په خیر راغلی. بسم الله الرحمن الرحیم. د تاسو او د شمشاد رادیو تلویزیون لیدونکو ته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تحفه وړاندې کوم چې عبارت دی السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. علیکم سلام. ذکر الله په خیر راغلی. مننه کوم. بسم الله الرحمن الرحیم. د هر څه نه مخکې تاسو ته او د شمشاد تلویزیون کارکوونکو لیدونکو ته د زړه د کومې حصې سلام وړاندې کوم. خدای دې وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. ډېره مننه. نام خدای وخت په موږ باندې ژمی کو که نه سهاري وخت یخ وي که نه بله یخې او ښه به دی چې همدغسې خپل ماشومان تاسو هم په نظر کې ونیسئ کله چې د کور نه دوستانو د باندې وځئ ګرم کالي ور واغوندئ تر څو چې خدای دې نه کوي ناروغه نه سي. نو دواړو ته ښه راغلاست ویل. شهید الله جان څه دې راوړي خپرونې ته؟ خپرونې ته مې د مادې په هکله لږ معلومات راوړي دي چې خپلو ټولګیوالو او تاسو ته یې تشریح کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. کیمیا هغه علم دی چې د مادې دایمي بڼې څخه بحث کوي. ماده هر هغه شی چې وزن حجم ولري او په فضا کې ځای اشغال کړي د مادې په نامه یادیږي. ماده په درې حالاتو پیدا کیږي: جامد، مایع، غاز. جامد حالت هغه حالت ته ویل کیږي چې وزن ولري، شکل او کتله ولري لکه تیږه او داسې نور. دوهم مایع حالت هغه حالت هغه موادو ته ویل کیږي چې وزن او حجم ولري او شکل یې ثابت نه وي لکه اوبه، تیل او داسې نور. دریم غاز حالت هغه موادو ته ویل کیږي چې وزن ولري، حجم او کتله ونه لري لکه تودوخه، تبخیر او داسې نور. د مادې فزیکي خواص عبارت دي له اول رنګ. د رنګ په واسطه موږ کولی شو چې موادو پیژندلو لپاره ترې کار اخیستل کیږي. دوهم بوی. د بوی په واسطه کولی شو چې موږ د موادو یا شیانو بوی معلوم کړو. دریم چې دی د ځلا په واسطه مونږ کولی شو چې د بعضې موادو ځلا پیدا کړو لکه سپین زر، سره زر او داسې نور. خوند. د خوند په واسطه مونږ کولی شو چې مواد جلا کړو. مننه. آفرین. ډېر ښه معلومات او دغه هغه معلوماتو چې حشمت د موږ له یاده وتي وو دا ښوونځي کې البته استادانو د کیمیا استادانو تدریسول. څوم ټولګي کې؟ اووم ټولګي کې کیمیا لرو. شپږم کې نشته که نه؟
شته دي لږ شپږم کې هم شته اوس کتابونه نام خدای میتودونه تغییر شوي دي ډېر ښه او څنګه ذکر الله جان داسې ارامه ناست یې همدغسې ارامه یې که کور کې نام خدای نو ښه شوخي کوې ښه څه دراوړې خپرونه ته معلم پاک کړم ښه مهرباني بسم الله الرحمن الرحیم معلم د معنوي پلارم دی معلم د جامې جوړونکی دی دنیا کې څومره کارپوهان روشنفکران انجینران رئیسان حتی رئیس جمهوران هم د معلم له برکته خپل مقامونو ته رسېدلي دي معلم د علم یو خزانه ده چې موږ باید ترې ښه ګټه پورته کړو چې څومره موږ د معلم صفت وکړو همغه د صفت وړ دی صحیح څوم صنف کې ته دوم نام خدای دویم صنف کې دی او نام خدای داسې ښایسته کلمې استفاده څه غواړې چې په خیر درنه جوړ شي آینده کې مکتب چې خلاص کړې معلم او تاسو زه غواړم چې په آینده کې یو ښه ډاکټر شم چې خپلو هیوادوالو ته خدمت وکړم تر څو چې څوک ډېر ناروغ بل هیواد ته ځي نو موږ باید خپل هیواد کې ورته بالکل زمینه ورته برابره کړو تر څو خپل هیواد کې هغه وشي تداوي وکړي کور کې درس وایې بیا و څوک در سره درس وایي نور وروڼه شته خویندې شته کوچنۍ شته همزولې مور پلار مې راسره درس وایي مشر وروڼه مې راسره درس وایي چې تر څو زه ښه ډاکټر جوړ شم او استادان مې راسره ذکر الله په کور کې شوخي کوي د خویندو وروڼو سره د مورجانه به د ورځ کې څو ځلې درته وایي چې هلکه شوخي مه کوه داسې مه کوه هسې مه کوه درس یې ووایه که نه نه داسې نه ده داسې نه ده شوخي نه کوي نو قرآن عظیم شان هم زده کړی دی مدرسې ته هم ځې آفرین او ته زه هم ځم په حفظ یې اوس وایم آفرین له مخې نه د خلاص کړی زده ده دا ډېره مهمه ده چې همیشه زه وایم چې ماشومان د عصري علومو تر څنګ باید دیني زده کړې هم ورکړی شي لمونځ یې باید زده وي قرآن عظیم شان یې باید زده وي دا موارد ډېر زیات مهمه دي ښه ډېره مننه در څخه کوو نو درسونه مو وایي دغه د ساکل فکر نه کوم چې رخصتي هم د مکتبونو ژر اوسي نو بله نور به ورنه حشمت دا وپوښتو چې څه لري او که نه یا هم کوم پیام لري شاهد الله نور څه لري پیغام یې هیوادوالو ته دا دی چې خپل کوچني ماشومان درسو ته ولېږي تر څو مطالعه وکړي چې په آینده کې یو څه ترې جوړ شي او خپل هیواد ته خدمت وکړي چې په خپل هیواد کې ارامي او سوکالي راشي ډېره مننه نام خدای او ذکر الله جان ما پیغام دا ده چې سوله راشي ارامي راشي خپل جنګونه بس سي امنیت راشي قلم راواخلي خپل قلم باندې سوله راولي بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ د ورځنیو چارو د پرمخ بیولو لپاره یو منظم ترانسپورت ته اړتیا ده په هر هیواد په هره ټولنه کې او بالخصوص په ښارونو کې په افغانستان کې که تیرو څو لسیزو ته توجه وکړو کورنۍ جګړې وې خو له هغه نه وړاندې موږ یو بېلګې ورکولی شو په کابل کې برېښنایي موټر یا بسونه هم ول تر دې حده پورې او ډېر یو ښه منظمه ترانسپورتي سیستم مدلو د ملي بسې وي او ډېری هغه قشر لکه محصلین زده کوونکي دوی به ټول هم د ملي بسونو استفاده کوله کله چې موقت اداره رامنځته شوله د نور مرستې تر څنګ د افغانستان حکومت سره او مشخصا د ترانسپورت وزارت یا د ملي بس ادارې سره په سلګونه عرادي ملي بسونه د پاکستان څخه نیولې تر هند او ځینو نورو هیوادونو جاپان مرستې وشولې او په لومړۍ کلونو کې ښه چې ډېری کسانو د یوې افغانۍ یا 2 افغانۍ بیا وروسته 3 یا 15 افغانۍ شولې د ملي بسونو استفاده کوله شخصي ترانسپورت هم خو هغه کسان چې اقتصادي ستونزې درلودې کولی سو دغه ملي بسونو استفاده وکړي بیا یو څه موده دغه ملي بسونه ټول ځینې وزارتونو ته په اجاره ورکړل چې له ښارونو څخه ورک دي اوس په کابل ښار کې چې ګرځو د ګوتو په شمېر څو ملي بسه پیدا کولی شو په نورو ولایتونو کې اصلا نشته دا یو بیلګه د نور په لویو لارو کې د شخصي ترانسپورتي شرکتونو ستونزې دي هره ورځ ټکرونه دي نور موضوعات دي ستونزې دي مشکلات دي په ښارونو کې د کرایې نامنظموالی که چیرې ته یو چیرې ځې 10 افغانۍ ورکړې خو کله چې مازدیګر ماښام کې تر 50 افغانۍ رسېږي ټرافیک وایي چې ترانسپورت مسؤلیت دی ترانسپورت وایي چې د ښاروالۍ مسؤلیت دی یعنې پخوا دغه ستونزې کېدلې په ټولو کې په دغه بحث کې د ترانسپورت وزارت پر کړنو فعالیتونو او ستاسو پر ستونزو چې موږ تاسو ټول لرو په دغه برخه کې خبرې کوو ښاغلی اکبرجان فولاد چې د ترانسپورت وزارت معین دی نن یو موږ ته فرصت راکړ او سټوډیو ته راغی چې په دې موضوعاتو ورسره خبرې وکړو چې پلان یې څه دي معین صاحب مننه چې وخت کور مو خدای مو خوشحاله سلامت شي ډېر زیاته مننه اجرم معین صاحب پوښتنه به
داسې پیل کړو چې د موږ البته خصوصي سکتور د دې نه شکایت لري چې د ترانسپورت وزارت دغه زمینه ورته سمه نه برابروي چې باید دوی هغه کړنې چې کوي باید په منظم توګه ترسره کړي. تاسو په دې اړه څه ویل لرئ او د دې ترڅنګ کومې کړنې چې دغه وزارت کوي او پخوا یې چې مثلا د ښاري ملي بسونو او د دې ترڅنګ نور هغه امکانات چې د خلکو دپاره وه ولې په د تغییر په حالت کې دي ولې تغییر سوي دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. تاسو او د شمشاد تلویزیون لیدونکو ته سلامونه او نیکې هیلې. تاسو پوهېږئ چې لکه څنګه چې ستانکزي صاحب وویل د حکومت د منځته تلنه یا د نظام د ړنګېدو نه مخکې موږ دلته یو منظم ترانسپورټي سیستم شهري لرلو چې په منظم ډول یې په 500 خط سیرونو کې فعالیت کولو. په هغې وخت کې خو د ساعت پیښ کې به وسایط ډېر لیږل کېدل خط سیر ته، خو نور 15 دقیقې د دې انتروال په یو وخت کې حتی زما دومره په یاد دي چې هغه د کله چې د میني بسونه را پیدا شول مالدا څنګه میني بس را پیدا شول، دلته خو ټول هغه د خدمات هغه وړاندې کوي نه ملي بس. خو متاسفانه چې د حکومت د چپه کېدو سره موږ ډېر زیان ولرو، لکه څنګه چې نور زموږ ادارې او زموږ ملي بنسټونه ونړېدل، زموږ د ترانسپورټي سیستم هم زیات زیان ولیدلو. موږ پخوا په حدود 11 تصدۍ لرلې او د 11 تصدیو کې چې په 3 تصدۍ د ملي بس وې، یو د برېښنایي بسونو وه، 2 نورې د هغه د ملي بس چې خدمات وړاندې کول. ځینې ولایتونو کې مو لرل لکه قندهار او هرات او په مزار او په ننګرهار په دې کې مو لرل. دې ولایتونو کې اوس هم شته، خو زموږ یو خو مشکل اوس څه شی دی؟ یوې خوا نه د فساد چې مسله شوی دی په ټولنه کې، د متاسفانه چې موږ وزارت هم ډېر بېنهایته زیانمن کړی دی. بل د غیر مسلکي خلکو موجودیت یا د مسلکي خلکو نشتون د وزارت ته دومره زیان رسولی دی چې که چېرې اوس موږ ووایو چې دا وزارت څه شی پکې شته، خو دا به دروغ وي نه. نو اوس یې موږ څنګه پیل باید وکړو تر څو دا خدمات چې زموږ مسؤلیت دی چې خدمات باید وړاندې کړو. دلته د آزاد بازار په شرایطو کې پخوا متمرکز اقتصاد و او دولت ټول مسؤلیت په غاړه لرلو چې خدمات وړاندې کړي او خصوصي سکتور ته امکانات نه وو او یا دا چې دومره امکان هم نه و چې دوی پانګونه وکړي او دوی کوم د آزاد بازار په شرایطو کې چې پانګوال کولی شي خدمات وړاندې کړي هغه شرایط هم ورته آماده نه وو. ولې متاسفانه زموږ یو لوی ستونزه دا ده چې موږ تر اوسه د قوانینو کې پاتې راغلي یو. اوس موږ نوی بیا قوانین داسې جوړ کړل چې طرحه مو وړاندې کړې ده چې د حدود د دولتي او دولت د حکومت او د خصوصي سکتور ترمنځ معلوم شي. خصوصي سکتور په کومه برخه کې باید پانګونه وکړي، کومه برخه کې موږ باید هغې ته اسانتیاوې برابره کړو. ګورئ دلته فرضاً که چیرې کې یو څوک یو شرکت غواړي جوړ کړي، د پروسه دومره پیچلې ده، دومره نامعلومه ده چې دا سړی چې څوک غواړي چې پانګونه وکړي دا باید 1 کال پورې سرګردان شي، 1.5 کال پورې. نو اوس موږ د دې دپاره غواړو چې یو میکانیزم داسې میکانیزم جوړ کړو، داسې هغه ورته جوړ کړو چې دوی په اسانۍ سره د پروسه طی کړي او په کم وخت کې طی کړي او اسانتیاوې ورته برابرې شي. بله خبره دا ده چې دلته فرهنګ د ترانسپورټ د منځه تللی دی. که تاسو پخوا لیدلي وای چې موټر ته به سړی وختو په چوکۍ کې به کېناستلو، خو اخلاق به هم که مراعات کېدل، خلکو استفاده درسته د وسایطو نه کوله. اوس که چېرې کې تاسو ښار ته لاړ شئ، نه څوک ترافیکي قوانین مراعتوي، نه د وسیطې نه د هغې د ګټې اخیستنې هغه شرایط چې کوم دی هغه مراعتوي. موټر ته چې وخېږي موټر کې پیوز دی چې د کیني او آداب مراعت کړي او یا دا چې هغه استفاده درسته وکړي، چوکۍ په ګرولو شروع کړي وي، چوکۍ راچیرې کوي او د ډریور برخورد بیا تاسو که وګورئ ډریور فکر کوي چې دا فرعون دی دلته او هغه بیا د سپرلیو سره سپکه رویه کوي. یعنې موږ په کل کې د ټولنې ارزښتونه چې هغه ښاري ارزښتونه دي هغه مو د لاسه ورکړي دي. اوس د دې بیرته راتګ بیرته بیا د دغې په اصطلاح اساس کېښودل وی خو نه چې موږ باید امکانات برابر کړو چې خلک وویني چې یعنې دغه شیانو څنګه استفاده به شي. په عین زمان کې موږ د مکتب نه باید شروع کړو چې خلک په دې پوه شي چې که چېرې دا د عامه ترانسپورټ نه ګټه اخلي په څه ډول باید پورته شي، څه ډول باید هلته کښېني او کوم آداب باید مراعات کړي. بله خوا نه د ترافیکي قوانین باید څنګه مراعات کړي. او بله خبره دا ده چې متاسفانه تاسو اوس وینئ چې دا د هغه نه تنها دا چې دا کړي ده، اوس د ښاري فرهنګ په دې ښار کې نشته.
تاسو به هیڅ وخت ونه وینئ چې څوک په ښار کې نظافت مراعات کړي، څوک به دا ونه وینئ چې دا یې دوکاندار دا مراعات کړي چې د پیاده رو خو زما نه دی، دا خو د ملکیت د دولت دی، د پیاده خلکو دپاره دی، نو زه د پیاده رو ولې نسم؟ دا پیاده رو دوی نیولی دی. اوس تاسو وینئ چې ښار کې کراچي ولاړه ده د شپېتونه تر 80% موږ نوړه ګټه اخلو د سړک نه. کله چې سړک نه ته 80% پورې نوړه ګټه اخلي نو طبیعي ده چې ترافیک به ولاړ وي. کله چې ترافیک ولاړ وي ته نشي کولی چې عامه ترانسپورټ په دې کې فعال کړي، ځکه عامه ترانسپورټ څو خصوصیات باید ولري. یو دا چې هغه ډېر مسافر باید پورته کړي، بل دا چې په سرعت سره دا باید یو بلې ساحې ته ورسېږي. که چېرې په دې ډول دا ورسېده نو هغه وړه موټر کمیږي، وړه موټر کمیږي ځکه خلک وایي چې نو خو زه چې په وخت رسېږم او په کومو پیسو زه نو وړ موټر څه کوم. څومره چې وړه موټر کمیږي همدومره ترافیکو دپاره هغه د ساحه خلاصېږي. دلته اوس که تاسو د ښار ته وځئ، په دې ښار کې به تاسو په ډېر په اسانۍ لاړ نه شئ، څه چې بیا وړ موټر نشي تللی نو غټ موټر به هېڅ لاړ نه شي نه. نو اوس موږ دې ته داسې یو پروګرام نیولی دی چې څنګه موږ ښار پاک کړو، ښار پاک کړو تر څو زموږ د سرویس دپاره زمینه مسر شي. بل دا چې موږ تخنیکي ستونزې د په خپله ملي بس کې لرو نه. ملي بس متاسفانه سرویسونه زموږ اکثریت د کاره لوېدلي دي. ولې دې دپاره موږ اوس یو تعهد چې موږ سره یو دوست هېواد هند کړی دی، د هغې دپاره یو څه شرایط باید پلي شي. نو هغه شرایط اوس موږ پې باندې دغه پرون بله ورځ موږ کار خلاص کړلو چې رئیس جمهور ته هغه وکړو، وړاندیز وکړو چې دا تیل موږ هغه تیل چې دې ته ضرور دي، ځکه هغه کیفیت تیل چې دغه سرویسونه چې موږ ته هند راکوي دلته موږ نه لرو، موږ مجبور یو چې خپله یې دا وارد کړو هغه تیل. نو هغه د بله خبره دا ده چې موږ متاسفانه تاسو چې زموږ سرویسونه وګورئ ټول په ډېر بد حالت کې دي. او بل زموږ چېرته چې زموږ ځمکه د ملکیتونه دي دا غصب شوي ډېر دي. او فرضاً که چېرې که وګورئ ښار کې تاسو غواړئ چې په خپل وخت سرویس یو نقطې نه بل نقطې ته ورسېږي نو د تقریبا د ښار په بېلابېلو نقطو کې ته باید هغه ولري، د پارکینګ ولري د وسایطو چې سهار حرکت کوي، د ښار د منځ حرکت وکړي، د ښار د اخر نقطې نه حرکت وکړي. یعنې دې دپاره دغه موږ کوم چې د امکانات لرل مځکې هم لرل دا هم اوس غصب شوي دي اکثریت. نو اوس په سره موږ باید د حکومت نه دا هیله وکړو چې موږ ته مځکې راکړي او مځکې باندې پروسه روانه ده چې موږ دا کار وکړو. بل چې که چېرې کې موږ ښار تصفیه کړو، ښار دپاره هم اوس موږ طرحه لرو چې څنګه ښار تصفیه شي. تاسو وینئ چې فساد ډېره زمینه موږ دپاره تنګه کړې ده. کراچي پیسې اخیستل کېږي، کراچي هغه د غواړو چې کراچي ساحې نه وځي نو یو ساعت یې وځغلوي بیا بېرته بیا راشي. یعنې دې دپاره داسې یو میکانیزم په کار دی چې په که چېرې کې خلکو ته زمینه د کار نه مساعدېږي نو حد اقل خلکو ته د اوسني شرایطو کې د حد اقل د حق د ډوډۍ هم باید ترې وانخیستل شي. نو دا کیدای شي چې موږ د یو منظم پلان له مخې د پیاده رو او د ویالې په سر باندې دوی دپاره موږ ځایونه قانوني ډول ورکړو تر څو چې ښار کې بیا داسې د کار زمینه مساعدېږي چې خلک لاړ شي کار وکړي. او دغه موږ د جواز په توګه دوی ته موږ اسحه ورکړو چې جواز د دی ولري او د میاشتې یو څه معینې پیسې چې دا د هغې پیسونه چې د فساد په بڼه هغه ته ورکولی، نورو خلکو ته یې ورکولی چې دته ځای ورکړي، هغې نه یو درېیمه حصه واخیستل شي او دا هغه د مسؤلیت د همغسې د امنیت هم ورکړی شي، د صفایي هم ورکړل شي او دوی بیومیتریک هم شي دا خلک. زه یقین لرم چې موږ په دې کابل ښار کې هغه نه لرو د ترانسپورټي زیربناوې. د دغه پیسو نه که چېرې دا یو خاص فونډ ته لاړې شي موږ په 4-5 کلو کې په کابل ښار کې اکثریت زیربناوې د ترانسپورټ تاسو تازه وزارت تللي دغه په موضوع چې دغه تاسو مخکې یادونه وکړه چې بسونه به ملي بس یا نور موټر به دا به حرکت کوي په حلقوي ډول باندې کابل ښار ټولو سیمو ته به ځي او بیرته به راځي، یعنې سولۍ به جګوي چې خلکو ته اسانتیاوې برابر کړي. حتی تمځایونه ورته جوړ شوله، تمځایونه اوس ډېری پوډریان پکې اوسېږي، د بیرته له منځه تلو په حالت کې دي خو هغه موټر درک نه شو. اوس دغه پلان چې نیول شوی د وزارت لخوا معلومات لري چې څه وخت عملي بڼه اغوندي؟ دا طرحه باندې اوس هغه بېلابېلې هغه لري مرحلې لري، په څو فازو کې عملي کېږي. لومړۍ مرحله یې دغه وه خو دلته اوس یو د یو څه مشکل دې ته راغلی چې د وزارتونو سره ادغام شول بیا بیرته سره جدا شول، د طرحه کې هغه راغلو د ټالب کې راغلو. اوس موږ د سره کړی دی چې اول فاز یې چې 99 میلیونه افغانۍ هغې لرله، بودیجه یې کار وه، هغه وزارت مالي را سره ومنله. نو موږ خو طبیعي ده چې هغه په نورمال شرایطو کې دا په 3 میاشتو کې پلان دی چې په 3 میاشتو کې باید پلی شي. دا خو موږ چې هغه ورته وکړل چې دا خپل فرهنګ د اوسني د کار په اصطلاح چې روحیه د کار نشته نه،
که دا هم په پام کې ونیسو نو په 6 میاشتو کې موږ باید دا پلی کړو اوله مرحله نو دې دپاره اوس موږ عملا کار شروع کړی دی چې امکانات څنګه برابر کړو هغه ادارات چې په دې کې دخیل دي هغوی څنګه تعهد په اصطلاح موږ اطمینان پیدا کړو چې دوی متحد دي کارونه د هغه دپاره نو هغه د شیانو به شته خو خبره داسې ده چې د ګنګړی اوس باید ور واچوو چې موږ بالاخره د پشه باندې ټول خبر شي دغه دی اوس دغه نور میږک نشي نیوی نه نو اوس موږ داسې حالت دی چې د فرهنګ د کار تر اوسه ایجاد شوی نه دی خو موږ اوس کوشش کوو چې دا بالاخره خلکو ته دا ووایو چې موږ دا کار کوو تاسو به هم کوئ او نور هم هغه څوک چې هغه لري دا مکلفیت لري موږ سره باید ګډه کار وکړي دا نن سهار هم چې زه اوس راتلم زه هر سهار 9 بجې دفتر ته راځم څو شیان مال دا زه په غاړه اخلم چې یو د کابل ښار ملي بس او د طرحې مسله ده او بله مسله د هغه ده دی چې ښار څنګه پاک کړو او بله موږ یو لویه ستونزه چې لرو زموږ عواید ټول فرار کی نه دی موږ تقریبا ممکن د زیاته کچه عواید زموږ د لاسه وځي دې دپاره څنګه کولی شو چې د ټکنالوژي او د قوانینو نه کار واخلو چې د عوایدو هم هغه کړو دا بالاخره حکومت ته ترلاسه کړو او نو موږ پلانونه خو زښت ډېر دي دا چې څومره په دې کې اوس کامیابېږو څومره کولی شو چې هغه د عملي کړو نو هغه به انشاءالله چې وخت به وګوري اجرم موین صاحب دلته پوښتنه را پیدا کېږي ملي بسو خبره خو سمه ده انشاءالله چې وبشي په راتلونکي کې خو خبره دا دی چې د میترو بس موضوع هم ډېره لاړه اوږده سوه دغه موضوع هم ډېره ګرمه وه او د دې ترڅنګ موږ هم دې ته په تمه وو چې بالاخره یو ښه میترو بس به ولرو ګورې یو شی موږ متاسفانه د مدیریت کې اول سړی د شته امکاناتو نه کار اخلي کله چې موږ شته امکانات نه کار نشو اخیستی نو بیا نور نوي جوړول هغه به څنګه په کار اچوي نه موږ متاسفانه هغه ځای نه شروع کوو چې هغه ضرور نه دی هغه ځای نه شروع کوو اول موږ په ښار کې ښار چې پاک نه کړې ته دغه وسایطو نه چې شته دي دغه نه کار نشي اخیستی که اوس موږ وکړی شو چې ښار سړک نه درسته ګټه واخلو همدغه هغه موټر چې اوس په دې ښار کې دي د وړه موټر هغه د مرسیدس بنسونه یعنې دا هم تر ډېر حده خلکو مشکل حلولی شي خو چې موږ سړک ورته پاک کړو او دی په دې سړک کې حرکت وکړي او بل دا چې په ده باندې شرایطو منو نه اوس ګورئ په ټوله نړۍ کې خصوصي سکتور د حکومت د هغه برخه کې کار کوي چې خصوصي سکتور کار نشي کولی او خصوصي سکتور په هغه برخه کې کار کوي چې دا امکانات لري نه اوس خصوصي سکتور په اوسنیو شرایطو کې د بازار په شرایطو کې عموما د موټري ترانسپورټ یا د سرویس هغه دوی په غاړه اخلي ځکه په دې کې د پانګونه کړی شي که ټول ښار نشي کولی حداقل څو خطو سیره په قرارداد اخلي اوس که موږ دا کار وکړو چې دلته اوس یو څوک په نام د سټار لایف هغه راوړي وسایط راوړي ولې نه شو ورکړی چې ښار کې دا حرکت وکړي نه بېچاره هغه شو مجبور شو چې ودرېوي اوس دلته که چېرې موږ خلک حکومت په ګټه کار ونه کړي موږ نشو کولی چې د حالت نه بوځو د بحران نه دلته اوس خلکو هغه چې مکلفیت دی چې دوی بالاخره دې ته باید غاړه کېږدي که لازه دوی ګټه نشي کولی نو یو څو ورځې که تاوان هم وکړي خو حداقل د بعدي دپاره موږ ته لاره خلاصېږي ترانسپورټ ګورئ ترانسپورټ خلک وایي چې دا د عمده شریانونه د هغه دی د اقتصاد دی نه زه وایم چې براله وای دی چې شریانونه دی بلکې بستر دی هغه دی د اقتصاد دی چې دا څومره چې ته زمینه ورته مسایل دومره دی فعالیت د اقتصادي زیاتېږي اوس ګورئ موږ دلته د وخت هغه موږ نه ډېر زیات ضایع کېږي د کابل ښار کې نور تنفس نه کېږي دا ولې ځکه چې دا وسایط چې څومره ګرځي دا که چېرې کې تاسو په عادي نورمال حالت کې دوی لاړ شي پلس دقیقو کې یو ځای ته رسېږي خو دوی په 1.5 ساعت کې هم نه رسېږي دا تاسو د موادو سوخت وګورئ دا ټول په د کابل ښار کې کېږي بالاخره تنفس زمینه یعنې هم محیط و چټل دی هم وخت مو ضایع کېږي هم هغه د منابع بې ځایه ضایع کېږي ولې دا اوس هم حکومت پرې اړه لري هم په ولس پرې اړه لري چې په ګډه دا ومنو بالاخر چې موږ به دې حالت نه باید ووځو او دا باید عملي کړو دا شیان او که عملي نه کړو یو طرف حکومت نشي کولی زه په خپله په تجربه درته وایم چې حکومت په تنهایي هېڅ شی هم نشي کولی چې ولس دې سره ونه درېږي او دا په دې کې مرسته ونه کړي موږ پرېکړه وکړه چې کراچي خو د کراچي د لرې کول څه کوو کراچي کوم ځای ته وړو چې دا هم ډوډۍ ولري او هم هغه د سړک پاک شي اوس په دې د کراچۍ کې دا باید موږ سره غلی وکړي نه په اسلام مرسته وکړي چې موږ ورته ووایو چې دغه نقطو کې چېرته چې ازدحام دی دلته موږ کراچي نه پرېږدو خو دغه ځای کې موږ تاسو دپاره ځایونه کوو دا خو نور دې نه وروسته تاسو نه څوک تحقیرولی شي نه مو توهینولی شي هغه دا ستاسو ملکیت دی تر هغو چې دولت ستاسو په هکله بله پرېکړه کوي مننه معین صاحب انشاءالله په راتلونکي خپرونه کې مفصل بحث پرې وکړو بیرته راګرځو موږ سره پاتې شئ
په دې هیله چې خپرونه مو د پام وړ ګرځېدلې وي وروستۍ شیبې دي خپرونه د روڼ سهار په فیسبوک پاڼه هم کتلی شئ کومنټس نظریات موږ ته پرېښودلی شئ تر څو پورې تاسو خپرونې ته راوغواړو میلمانه مو کړو د ورځې په لړ کې تر 7 بجو چې بیا خبري ټولګه د هر ساعت زموږ د خبر څنګه همکاران خبرونه لري د هېواد سیمې او نړۍ وروستي خبرونه تاسو سره شریکوي او دا راز د ورځې په لړ کې د تېرې شپې د سریالونو د بېلابېلو برخو تکرار د تودو بحثونو تکرار شته په 12 بجو کې هم خبري ټولګه ده 11 بجو کې تر 12 بجو پورې دوام کوي او مازدیګر 4 بجو تر 5 پورې درې لارښوونې خپرونه ده هیله مند یم چې ټولې خپرونې وګورئ تر سبا د خدای بله مننه کوو چې تر دې دوام د موږ سره ملتیا وکړه ښه ورځ د خوشحالۍ نه ډکه ورځ ولرئ تر دې چې سبا ته راګرځو ښه وخت تاسو ټولو ته له لیدلو مو مننه